سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف پر شوق باندھے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی واجب القدر حضرات علماء کرام و طلباء عظام
زما ډیرو درنو معززو ملمنو الله جل جلاله دې ستاسو زمونږ د ټولو د رمضان المبارک لومبئی جمعه د لومبئی عشرې لومبئی جمعه الله رب العزت د ټول را روان عمر د پاره د خیر او د برکت د خوشحالۍ زیره وګرځي. ټول د زړه د کومې نه ووایي د الله په دې عظیم نعمت باندې چې رمضان المبارک یو د رحمتونو عشره بله او مبارک ورځ د جمعې او خداوند متعال تاسو او مونږ ټول د ایمان او د اسلام په عظیمه عقیده خپل کور ته راوستو ټول وای الحمدلله. بیا وای الحمدلله ثم الحمدلله ثم الحمدلله. خپل کمال نه غنو خپل د علم او د تقوا انتهای نه غنو د رب کائنات احسان غنو چې الله رب العزت را باندې دا عظیمه فریضه د ژوند په دې سختو امتحاناتو کې الله رب العزت را وستا. رب کائنات تاسو او مونږ ټولو ته دغه میش د عبادتو د برکاتو میش وګرځي. الله دې تاسو او مونږ ټول د جګړو فسادونو نه محفوظ اوساتي. الله جل جلاله دې زمونږ او تاسو بیمارانو ته روغ صحت نصیبه وګرځي. الله جل جلاله دې تاسو زمونږ د ټولو کاغه اندرونی حسدونه دي او کینی دي او کاغه د کور نه بهر دي دشمنی دي کینی دي حسدونه دي الله رب العزت دی په خپل فضل په محبت باندې بدل کی. ورونو ستاسو دراتلو سمره سوچم زما دومره نو تاسو ټول راتلو سره زړیر خوشاله يم. خود شیخ العرب والعجم استاد العلماء ولی ابن ولی شیخ محمد ادریس حفظه الله د هغوی خادم خاص او د هرې جمعې د هغې بیانات چې ریکارډ کوي په معذور ځان باندې زمونږه بشیر صاحب ارمانی هغوی تکلیف وکړو رب العالمین دی دغه راتلل د خیر او د برکت ذریعه وګرځي. بادشاہ صاحب مبارک مخکې راځي. بادشاہ صاحب مخکې راځه مخکې راځي تاسو دا ځل غریب خانه پرې دی بادشاہ صاحب. نو عزیزانو یو ملګری مخکې جمعه باندې یو خط را کړو او په خط کې دا خبره کړې وه چې اکثر ستاسو د مدرسې ته د لرې ځینې خلق راځي نو د دوی په جماعتونو باندې دوی باندې دا لازم نه ده چې خپلو جماعتونو ته لاړ شي. نو ما هغه سوال کړو بیا بیګا بیا چا موبایل کړو د تعلیم په نیت باندې مونږ اکثرو ملګرو ته ویو چې زمونږ نه لوی علما هغه په هشنغر باندې موجود دي هلته لاړ شي. نو که یو سړی د تعلیم په بنا باندې د زنګری نه چارسدی تزی د خطیب عصر ولی کامل مفتی عبدالله شاه صاحب نو زما په خیل سره زمانه به هلته ورته ثواب ډیر ملاویږي ځکه هغه لوی عالم دی. نو که دلته کم خلق راضی او په دې نیت راضی چې زمونږه دلته خطبه لږه اوږده وي په نسبتا نورو مساجدو ته او زمونږ مقصد پکې دا وی چې الله رب العزت زمونږ دغه حصہ د تعلیم حصہ وګرځي نو بیا به ان شاء الله ثواب به وي او اجر به وي ان شاء الله. بیا به په دې نه ګناهګارېږي. نو زما خو خپل سوچ دا دی چې کوم ځای کې لوی لوی علمای کرام یو هلته ځي زه خو یو ناچیز او حقیر او ګناهګار انسان یم. زما بیان به سوي او زما به تقوا سوي. بهرحال دا څه چې لګېو نو دا د خپلو مشایخو دعا دا برکات دي او زه هر وخت دا دعا غواړم چې الله ما د خپلو استادانو پرېږده بلکې د ټولو علماو د بې ادبۍ نه وساتي او زمونږ د منبر نه به ان شاء الله چې اواز اوچتېږي دا به د اتحاد اواز وي. د څه اواز بای جواب میلاو نشو د څه اواز بای اتحاد بین المسلمین د مسلمانانو په منځ کې د محبت او مینې اچولو والا اواز به وي. نن د منبر نه ان شاء الله دا اواز به بلندېږي چ رمضان په مونږه مراغې څنګه راتنی ول پکار دی او رمضان په عثماني زنورین راغې
څنګه نیول پکارو منګل داغی د عثمان رضی الله عنه د رمضان نسد عبرت اغستل پکار دی. نن په موتام رمضان دی او دغه رمضان په حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها و ارضا دهغه مبارک رمضانو زما د بیبی رمضان څنګه دی او زما د محبوب د بیبیانو رمضان څنګه و زما روزه څنګه ده او د سرداری کونین د صحابه روزه څنګه وا زما استا پدې کې کوم عادتونه دي او د صحابه کرامو کوم عادتونه و عزیزانو د سرداری کونین جناب محمد رسول الله ماشاء الله مول کستا سروجه ده نو تاسو بډیر سسوي خونا الحمدللہ زویم دل دا چی راضی اگر با عاشقان راضی اب ادا سی نراضی چی مانم خپای اسو دا اگوی نمارواریم خپای ماتین باز دے کس رای بیان گئی مولانا سے لگے دو منٹ بعد دا سٹو گر رئی خدا پاک اٹیم بکل اخلاسی گیا چو تنا سے اگوی مو چو خدا سب غضب اختے ہو چو دا شے بکل اخلاسی گیا و انشاءاللہ چی جامع محمدیہ مسجد رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ترازی جدیدہ دوابی ناراضی د انگو ناراضی دے دا ممن دی جنسے ناراضی دے دا ثوابی ناراضی دے دا مردان ناراضی دے دا چار سدے او باڑے ناراضی داد کوہٹ او درے ناراضی ان شاء اللہ داد بڑا ویرے او دا معشو دید علاقے نہ چراضی نو ان شاء اللہ دا بپ یو جذبہ د ایمان ناراضی ٹھولو الحمد للہ عزیزانو دا سرداری کونین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی چ حضور پاک میں موجود دنیا نے تشریف آوری کڑے نوا 125,000 صحابہ کرام یا 124,000 صد پاس صحابہ کرام ٹولو روجنی ولوا ٹولو رمضان المبارک نیولیو عزیزانو دویم کال دے ہجرت باندے رمضان المبارک حکم راغ چو روجہ در باندے فرض دا روجہ در باندے سے دا فرض دا صحابہ کرامو تا دا سرداری کونین پیغام زکا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی لی دی چے پا روجہ کے او پا مونس کے دریزلی تبدیلین راغلی سو زلی راغلی دریزلی سو زلی ماشاءاللہ ویخ بو کہ نہیں خواہ چے دا شیطان زل اوچوی وی غٹ شیطانان تڑلے شوی دی دے دا وارم مردار کڑے وی خبہ وی بے بمارو چا غیبت نکو دا وارو کے وڑوی دم را غٹ حرامی دے نو غٹ خوب اللہ پرید پرید اللہ دی منگو تاسی دا شیطان دا مکرو دا فریبنا محفوظ اساتی اللہ اکبر کبیرہ عزیزانو شیطان تڑلے شوے غٹ غٹ شیطانان شیاطین ختم شوی دی دا وڑا وڑا پاتی دی دا سوم مانا سدا امساک بندے دل بندے دل سادہ الفاظو کی در تویم سوم مانا امدادا بندے دل دا اوبونا دا جمانا دا خوراکنا دا دری شیر نبندی دل دی نور بکی لکا سنیشتا غالی بند کشتا بکی شتپ کے خا غیبت نہ بندی دل سشنا سشنا غیبت نہ بندی دل عزیزانو غیبت ڈیر خطرناک بیماری دا دادا سے گند جراثیم دی جدا د انسان تبئی کئی دی وجہ نرنو چکل استا سے دوڑان دی یو کس غیبت شروع کی نصور تو ہوا جی زمار ہو جدا سشے دے یو صحابی دی یو یہودی سرا آمنے سامنے مخامخ ادری دلو صحابی توئی اے صحابی اے جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتی ستاس رو جدا اور توئی الحمدللہ وی سنگا رو جد ستاسو ورتوی روج زمونگا پشاند روجید موسیٰ علیہ السلام والسلام دا سمرخ کلی خبر ورتو کڑا یہودی ورتوی ستاسی رمضان دسنا تاسی منکے ورتوی منگا رمضان دہری گنانا منکے وی دسشی درس درکے دسشی خبرہ در تکے
پجڑاشو صحابی ورتوی مونتا رب العالمین عظیما تحفہ رمضان را لی گلے دے دیکھ مونتا رب العالمین وی تاسی سل رحمی کوئے سکوئی سل رحمی کوئی یہودی ورتوی زان دا پارا سل رحمی کد عام انسانیت دا پارا ورتوی نا عام انسانیت دا پارا اللہ اکبر دا یہودی ورتوی زما بچیان بیماران دی ستا پلاس کی تو عام دی زما بچیان دول گینا دا ہلاکت پا درشل والا آر دی اس با پتہ اولگی چی تاسی پا انسانیت بانی سمر رحم ترحم کوئی سمر مینہ کوئی دا با اس پتہ اولگی صحابی ورتوی دیر خدا ورتوی اے دخدے بندہ زکور تروان شاہ دی ورتوی مادر نسوال کڑے مات سجرا کاز در نظما ورتوی ننانا ما سرا گند در ندا ما سرا سودا در ندا دا سودا توڑلے نشی ودخد بندہ زیدر سر کور توڑ ما دا زماد نبی دا صحابی عادت تے دا زماد نبی عادت تے اے امتی محمدیہ نن زما گوان کی یو سڑے دول گمری نن زما گوان کی یو سڑے دخپلو بچو سرا ناسوی درستخان باندے ابون علاوہ سملاوی گنا مال گنا علاوہ سملاوی گنا تا تا دیارلس قسمت عام پروتے رمضان المبارک داد برکتنو میشتا داد رحمتنو میشتا داد ورکڑی والا میشتا دیکی یوبل سرطاون کولو والا میشتا عزیزانو صحابی ورطوئی توڑان دیشا زدر سرائیم گنا وی نا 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 بس پریک دا دل تراک ما تا تم آسرا سکے وی گورا دا اللہ بند دا درانا دا نوی چھ درانا دا تا دوم رسیز راگستو والی ورطوئی دا سے چل دے چھ ستا پا گوان کے ستا دغا حال دے دا زما دا ٹول کور خرچوا منگ الحمدللہ دا یو پلار بچیو او منگ ٹول کور کیو دا منگ تقریباً دا درے ورزو خرچو رو جماعت راغست دے نزدر سرزم کی دیش ستا پا شانتی ستا سے محلہ کی نور وگیموی نزمون گزارا کی گی زبا دا ٹول حصہ پتا سے تقسیم کما زما دا نبی صحابو خلقو تدانو ویل چی راشی زمان خبر آو رہی علی تاس ٹول راشی زمان خبر آو رہی زدین در تا بیانو نا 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 زمان دا نبی دا صحابو کردار مدرسوا زمان دا نبی دا صحابو تعاون دا یو اہم کردارو انقلاب راوستو اگا کس ور تا حیران دے ور تا وی یہ دا خود بندہ تو خو عجیبہ کار کے اخبر حصہ راکا دنورو حصہ والی راکے وی دا سے چل لے چھے انشاءاللہ منگتا زمانگ رب وئی کچر دا تاسی پر رمضان کی صبر کو صبرم پر دو قسم دے یو خدا صبر دے چھے تخپل حق بلتاور کی دا کمال دے نن منگ خپل حق خور کول دا بل حق خور کول اللہ دے رحمو کی بس دا گرانا خبر دا اللہ دے زمانگ استاسی پر حال ورحمی گی گوری ار یو سیز با دا حکومت پر غال نور اچو لیکن صاحب دے خپل کور کی مکا لیکن صاحب پخپل درستخان مکا لیکن صاحب چکلت دا بازار نرازی لک پزانم اکا